السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہیلے لرم چې تاسو ټول جوړستي او تاسو وګوري اے ٹو زیڈ الیکٹرونکس یوټیوب چینل یو ځل بیا تاسو ته خدمت کې حاضر یم دا زمونږ سره 10 ایچ پی 3 فیز موټر دی ادي ته موږ بیرنګان چینج کوو بیرنګان خراب کړی دی د بیرنګانو د بدلولو ټول طریقه به تاسو ته په دې ویډیو کې خیم خو ویډیو زمونږ سره د اخیره پورې ضرور وګورئ کې ویډیو مو خوښه د خپل ملګرو سره ضرور شیر کړئ او زمونږ د یوټیوب چینل ته تاسو نیوي زمونږ د یوټیوب چینل ځان سره ضرور سبسکرایب کړئ چې همداسې معلوماتي ویډیوګانې تاسو ته په وخت باندې دررسي راځي ویډیو طرف ته ګوره پس خپل براشي تاسو بر دینه د کوم دواړو سیډون ته کوم بیسونه یې ډکنی دینه ملول د قابلې کولاو کوي ټول قابلې چې هغه به کولاو کوي خو په صحیح طریقې سره کوشش کوو چې تاسو پر اړه باندې قابلې کولاو کوي اکثر د سي چې تاسو په چابي باندې کولاو هي د چابي صحیح نه ورلم کېږي قابلې نه سلیپ نشي بیا به راشي تاسو به یو چڼۍ راواخلئ دا ډکنه به دا وروستی چې کومه ډکنه ده دا به تلاول وباسئ په دې طریقې سره خو ټک چې کله ورکوئ په دې کوم ځای کې چې تاسو دا قابله لګېدل له دې له به ټک ورکوئ بل ځای له به ټک نه ورکوئ ځکه چې دا ډېر باریک بیسونه یې ماتېږي بیا دا په دې طریقې سره تاسو کولاو کوي چې دام کولاو کړو بیا به تېله مخ ته چې کوم بیس دی دغه له به داسې ټک ورکوي دا به هم تې وباسئ تاسو کتلی شئ بالکل بیرنګان چې دي هغه خراب کړي دي ډېر زیات آواز کوي او چال پکې هم پیدا شوی دی چې کله تاسو د بیرنګ خرابي ګورئ داسې چې کوئ چې کله پکې چال راشي یا ډېر زیات آواز شروع کړي نو بیا داسې چې هغه به کته ګریس هم کړي نو هغه بیا مسله جوړوي لکه چې دا تری پیز موټر دی 2800 آر پی ایم موټر دی دا تاسو کولاو کو بالکل کویلی کتلی شي کویلی ښه ټیک ټاک زبردست اینده تاسو کتلی شي د ډاکټر ډیر زیات آواز کوي چې د سیتاو کې ځکه چې ما خو وروسته په ویډیو باندې وایي سور کړی دی نو تاسو آواز نشي اوریدلی خو بالکل ډیر زیات آواز کوي بیا به تاسو د شیو کې چې دا به په ټک نو باسي تاسو ور به داسې پولری د پولر برا واخلی لاول به دا قابله کولاو کوي خو په صحیح طریقې سره چې تاسو کله قابله کولاو کړه دا غینه بعد براشي دې ته بیا پولر ور واچوي خو دا اول به دا قابله کولاو کوي چې کله قابله کولاو کړل نو بیا براشي دلته زموږ سره دا دي ته پولر په دې طریقې سره ور واچوي یعنی تاسو کتلی شئ بالکل دا درې واڼه خپې په یو طریق برابر ور واچوي بیا به دا تاو کوي په 19 نمبر چابۍ باندې مده پولر دا پاس دغه تاو کوي نو دا به په دې طریقې سره بیا راوخیږي ډېر په اسانۍ اکثر داسې چې تاسو یې په ټک باندې وباسئ نو بالکل په ټک سره اکثر په شاپ کې چال هم راځي او پولې چې دا هم ماتېږي نو کوشش کوئ چې تاسو په پولر باندې کار کوئ دلته براشي دا زمونږ سره بیرنګ دی د دې دا بیرنګ چې دی دا خراب دی دا به ته هم په پولر باندې وباسئ دې ته به پولر ور واچوئ ښه په صحیح طریقې سره به پولر ور واچوئ او په پولر باندې به دا هم وباسئ دې ته موږ هم پولر په دې طریقې سره واچو او بیا به پې قابله راټیټ کړئ د پاس د پولر چې کومه قابله ده دا به راټیټ کړئ نو ډېر په اسانۍ طریقې سره به تې وځي دلته موږ سره دا د زاړه بیرنګان دي د بیرنګان ته موږ ایستلي دي تاسو کتلی شئ د زاړه بیرنګان دي د دې بل اول تاسو لمبر وګورئ په دې کې چې دی 6208 بیرنګ لګېدلی دی 6208 کوشش کوئ چې تاسو بیرنګ هر کله لګوئ نو ښه بیرنګ لګوئ بیکاره مه لګوئ ځکه چې بیا تاسو له هغه دومره وخت نشي اړولی تاسو کتلی شئ لمبر بالکل تاسو زخیمه 6208 بیرنګ دی دله موږ دا نوی بیرنګان نه وړي دي زد ټي اس بیرنګ دی تاسو کتلی شئ دلته مارکیټ کې 450 روپۍ باندې ملاويږي 450 روپۍ باندې کوشش کوئ چې تاسو څومره ښه بیرنګي هغه ولګوئ تاسو کتلی شئ دوانه شې دی 6208 بیرنګان دي 6208 بیا به دا غي نه بعد راشي دا به دي تا ورپیټ کوو د دې بیرنګ چې کوم دن بار سایز دی نو هغه بحثی دی بحثی او د دن چې کوم دی 22 ایم ایم ټیک شو بحثی او 22 ایم ایم در دې دن نشاب چې دی نو 22 ته بار بحثی دی ټیک شو
دا بیرنګ تاسو په دې طریقې سره دا کې تاسو سره ګول د سي جن پیندر سره نو هم ډیره ښه ده کنین بیا به تاسو هر کله چې کله بیرنګ ور پیس کوي تاسو به دنه چې دې د کوم کیناره د دیله ټک ور کوي بار کیناری له بالکل ټک نور کوي ځکه چې تاسو بار کیناری له ټک ور کوي نو په بیرنګ کې د دې سره چال پیدا کیږي بیا هغه اواز کوي دا بدلول بیا هیڅ پیدا ونه کړ ټیک شو د کوم لازمی دنه چې کوم کیناره دا به پیس کوي بل دا څنګه یو سټیټر به تاسو راوالي کې شي دا په دې بیرنګ د پاسه کې دا وای په دې طریقې سره ودا تاسو کې دا یو پاسه بوله ټک ور کوي یو شان به بیرنګ لاندې لاړ شي او پریس پشي تاسو کتلې شي نه په دې به تاسو دا زور بیرنګ ډیر واخلې دا په دې من کې دا وای او دا سه بوله ټک ور کوي نه تاسو کتلې شي په دې طریقې سره به تاسو ټک ور کوي دا بلاندی پریش خپاسانه طریقې سره اند تاسو کتلې شي بالکل لاندې خپل کیناری ته دا پکس دا ورسېدو دا به تیوی واپس لري کوي دې بیرنګ زموږ سره بالکل خبرابر ورفیټ شو دلته بیا راشي دا بیرنګ چې تیل اول بدته سو پسټه کې باندې راسي یو شان ور پریس کوي او کوشش کوي چې بار جری به بالکل نه وای دنه چې کوم جری دا هغه به وای دا بلاندی بالکل پریس کوي د دې د پنکی دا شاپ او لاندې شاپ ټول یو دی بیا به د هغې نه بعد راشي له اولو پیله مخکۍ ډاکنه چې کوم ده دا به ورپیټ کوي تاسو مخکۍ ډاکنه به ورپیټ کوي دي له واپس ټکي باندې آمنې سامنې یو شی ډبل سیټ ټک ورکوي دې ته به خیال کوئ چې پکس کله ورسېده جو بیا به نور دېله ټک نه ورکوئ دا بالکل تاسو کتلی شي چار مال پکې هم نشته بالکل خبره برتاویږي اواز نه کوي چې دام کله دا وکړل اول به پکې دا مخ کې چې مو یې سره دا بل اول ور پټ کوي بده به خبر برابر قابلیت ولګوي عام نسان نه کوشش کوي چې تاسو هر کله موټر پټ کوي د دې قابلیت دي عام نسان نه بدل سره ټټ کوي لړ ډاکنه په صحیح طریقې سره لاندې ورسي او پرېش صحیح ده قابلیت به بالکل عام نسان نه ټټ کوي دا په دې بصرا شي تاسو ورسته چې کوم ډاکټر نه هغه په سیم هم ریپیټ کوي او کوشش کوي چې کله تاسو نوې بیرنګ بدلوي په هغه کې خپل گریس پوري دا غنه سیل مکوله وخی دا غي گریس چې دی هغه وخاړی او نور کوم عام گریس نو هغه لوکل گریس هغه تاسو لاول دی بیرنګ لا مور کوي دا براشي دا ډاکټر به خبر برابر ورپیټ کوي ورسته ډاکټر په هم قابلیت په صحیح طریقې سره راټیټ کوي بلکل لازم سره موټر تیار شو تاسو کتلی شئ بلکل نرم دی اول به چک چې جام خو نه دی صحیح شو موټر زمون سره بلکل برابر دی تاسو کتلی شئ دا غینه بعد براشه به دې بس تاسو پولې هم ور پیټ کړئ بلکل دا کا طریقه د موټر د بیرنګان دی پیټ کول ډیره سیمپل اسانه طریقه را کوشش کوی تاسو د پولر باندې بیرنګان وباسي بس سیمپل طریقه ده مال چې وړ شان ویډیو مال چې تاسو سره ضرور شیر کوم کو ویډیو خوښ شي د خپل ملګرو سره ضرور شیر کړئ چرتم چوسی خاده باد پر یادی اوسئ الله فرمان.